دا څومره غټ سړی و د وړو سره عادت شو. دا څومره غټ سړی و د وړو سره عادت شو، په تا چې شو مین د لیونو سره عادت شو. چې تل به یې د مینې او مینانو نه نفرت، چې تل به یې د مینې او مینانو نه نفرت و، په زړه باندې د هغې شو د قصو سره عادت شو. دې کلي ته به نه راتله په ښار باندې مینو، دې کلي ته به نه راتله په ښار باندې مینو، رسوا چې شو په ښار کې د میرو سره عادت شو. اوس هغه لیونې به دې په جون چرته رانشي. اوس هغه لیونې به دې په جون چرته رانشي، وخته دې کړو په ځان د نشو سره عادت شو. چې شړنګ او شړنګار نه وي ماله خوب نه راځي ګله، چې شړنګ او شړنګار نه وي ماله خوب نه راځي ګله، ښکارېږي جوړې زړه مې د بنګړو سره عادت شو. یو قبر ته ولاړه وسه دا رنګې ګویا، یو قبر ته ولاړه وسه دا رنګې ګویا و، ساده بادا تل مې د تیرو سره عادت شو. د خط دغه ابتدا و چې خفه نشي، د خط دغه ابتدا و چې خفه نشي، ټوله خبره پکې دا وه چې خفه نشي. هر څوک که شونډې مې چاودلې وې د غم د لاسه، هر څوک که شونډې مې چاودلې وې د غم د لاسه، بیا مې په سترګو کې خندا وه چې خفه نشي. خپله په ویر شوله په تلو کې سلګو نیوله، ما ته تمامه شپه لګیا وه چې خفه نشي. د غزل داد کې ګلاب راک او وی ویل، هلته محفل کې خو دنیا وه چې خفه نشي. مانه اوس هم تلو کې دا خبره نه هېږي، سلګو نیولې وه سا وه چې خفه نشي. ستا لیونۍ د هجر اور کې په سجده پرېوته، ستا لیونۍ د هجر اور کې په سجده پرېوته، اتله تا ته په دعا وه چې خفه نشي. ښکلې مې جانان دې ګرځم لیونو سره